زمکه بستره کا او اسمان د ځانه تاو کا غیږ که د چا نه وي نو خپل ځان د ځانه تاو کا او ښه یې داسې ښه چې په اعتبار اعتبار یې مات کړې بیا دا د نستوڼي خاماران د ځانه تاو کا مننه وایم زمکه بستره کا او اسمان د ځانه تاو کا غیږ که د چا نه وي نو خپل ځان د ځانه تاو کا او ښه یې داسې ښه چې په اعتبار اعتبار یې مات کړې بیا دا د نستوڼي خاماران د ځانه تاو کا یو روماني دوه درې شعره دي چې د غره د سره چې توتني او لرګي راوړي د غره د سره چې توتني او لرګي راوړي بلها خولې او لنډه سا سره ننګي راوړي مورې زمونږ لویه کوړمه ده دا جنۍ وغواړه دا نورې جونه یو منګې دا دوه منګې راوړي منه مورې زمونږ لویه کوړمه ده دا جنۍ وغواړه دا نورې جونه یو منګی دا دوه منګي راوړي او زه په هغې باندې مین هغه په ما مینه رقیب به هسې ځان سره ګیدړ سینګي راوړي یو مزایه دغه درته ویم د ماحول د جوړولو دپاره شنه شوه د خندانه په شا لاړه دا یې وویل مونږ په اننګو د بوډۍ ټال هم جوړولی شو ما هم په مسکا کې ورته ووی چا نه کم نه یو مونږ په سوي شونډو یار له خال هم جوړولی شو نو لاس یې کړو چاپېره وي زما کمال ته وګوره ګیر چاپېره رنګ مونږ د وصال هم جوړولی شو نو ما ورله په سپینه کوکۍ مخ راښکو او ومې وې مونږ ورې د زنې نه ریګمال هم جوړولی شو شنه شوه د خندانه په شا لاړه دا یې وویل مونږ په اننګو د بوډۍ ټال هم جوړولی شو ما هم په مسکا کې ورته ووی چا نه کم نه یو مونږ په سوي شونډو یار له خال هم جوړولی شو نو لاس یې کړو چاپېره وي زما کمال ته وګوره ګیر چاپېره رنګ مونږ د وصال هم جوړولی شو نو ما ورله په سپینه کوکۍ مخ راښکو او ومې وې مونږ ورې د زنې نه ریګمال هم جوړولی شو یو دوه شعره نوره راسکوم چې خپله ژبه کلتور پرېږدي د بل چال له راشي چې خپله ژبه کلتور پرېږدي د بل چال له راشي لکه کعبه چې سړی پرېږدي درم سال له راشي او ته د تیرې تورې په دار باندې ما مه یروه توره هله شي په ځان پوهه چې دا ډال له راشي یو څو شعرونه سره شریکوم بیا بس دی ښه لکه چې شمې په ادا باندې پتنګ خوړلی دغسې ما نه زما رنګ زما ګل رنګ خوړلی او تا چې بنګړو په لاسو راوړه زما خولې لنوړی تا چې بنګړو په لاسو راوړه زما خولې لنوړی زه نغمزن یم ما نوړی نوړی کې شرنګ خوړلی تا چې بنګړو په لاسو راوړه زما خولې لنوړی زه نغمزن یم ما نوړی نوړی کې شرنګ خوړلی او تکه پښتو پولادي جسم لا د زنګ سببې دانش صاحب تکه پښتو پولادي جسم لا د زنګ سببې خو ما رګمال غوندې د وسپنې نه زنګ خوړلی او اورم نړۍ زموږ نه سل کاله په وړاندې لاړه اورم نړۍ زموږ نه سل کاله په وړاندې لاړه ښکاري زموږ د ژوند پایې چېرته بېرنګ خوړلی او اخرنی شعر دی چې کچ بکړې څنګه د اتر سره ازغنې لارې تا خو په ناسته پاسته ملاسته تل پالنګ خوړلی